الله تعالی خپل بندگان په دې فطرت پیدا کړی چې خپل رب ته په قرباني کولو سره ځانونه ورنږدې کړي. یو له هغې څخه د لوی اختر په ورځ باندې قرباني کول دي، او دا د اسلام له څرګندو نښو او ثابتو سنتو څخه دی. وخت یې د اختر د لمانځه وروسته پیلیږي او د تشریق د درېیمې ورځې لمر لیدو سره پای ته رسیږي. او قرباني جایز نه ده مګر په څارویو چې اوښان، غواګانې او پسونه دي، نه په چرګ صحیح کېږي، نه په سوی باندې، نه په هوسیو وغیره باندې. او سنت طریقه دا ده چې څاروی باید ښه او چاق وي. او په هم د الله تعالی د دې آیت تفسیر کېږي، او هغه څوک چې د الله تعالی د نښانو احترام کوي دا د زړونو له تقوا څخه دی. قرباني باید شرعي معتبر عمر ته ورسیږي. د اوښ 15 کاله دی، د غوا 2 کاله، د وزو 1 کال، د ګډ نیم کال. د خپل معتبر عمر څخه کم نه قرباني نسی کیږي اگر کو چاق ول نه وي. په هغه ړوند څاروي باندې قرباني نسی کیږي چې ړوندوالی څرګند وي، او نه په هغه ناروغ باندې قرباني نسی کیږي چې ناروغي څرګند وي، او نه په هغه ګډ څاروي باندې قرباني نسی کیږي چې ګډوالی څرګند وي، او نه په ډیر زیات ډنګر باندې قرباني کیږي. کو غوږ خکر یا لکۍ کې کوم نقص وي مکروه دی، خو قرباني پرې کیږي. پس کوشش وکړه چې په هغه څاروي باندې قرباني وکړي چې ښایسته وي او سالم وي د هر عیب نه، او په دې خبره پوه شه چې قبولیت پورې تقوا لازمه ده.